أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما ګرانو قدرمنو خوږو اوریدونکو سټوډنټس پبلکس کاغه نرسنګ والی وي یا چې کوم دی میډیکل سټوډنټس وي یا ډپلومو والی مختلف فیکلټي سره ریلیټډ انسټیټیوشن والا څومره سټوډنټس دي د بیسیک ساينسز سره سره منګه د تھرډ سیمسټر چې کوم وي یا د سټوډنټس د میډیکل انفارمیشن دپاره د عوامو دپاره زه د هیلث او د نرسز دپاره چې کوم روټین کم ډیزیز دی یا کم طریقې کار دی سپیشلی په تھرډ سیمسټر کې یا په فورث سیمسټر ففت سیمسټر کې د نرسنګ دپاره یي نو هغه طرف ته ځم ورو نو زمونږ په د فیکلټي سره چې څومره ریلیټډ سټوډنټس دي او هغه هیلث ټیکنالوژي کوي نو د هغوی د کم کریکولم دی نو هغه یو حصه چې کومه ده هغې ته موږ پیپر 1 وایو پیپر 1 چې کوم دی دا یا پیپر ا چې کوم دی دا د هیلث ټیکنالوژیز دپاره هم پکاریږي او د نرسانو دپاره یا نرسز دپاره یا نرسنګ بی اس نرسنګ والا یا میډیکل سټوډنټس څومره یي د هغو ټولو دپاره دا امپارټنټ دي د دې کورس کانټینټس چې کوم د فیکلټي مطابق دی نو هغه د پیپر 1 دا دی چې جنرال میډیسن څه ته وایي بیا د دې انټروډکشن دی بیا د دې کلینیکل ابزرویشن دی او ساينس سیمټمز څه ته وایي او وایټل ساينس چې کوم دي څه شی دي په وایټل ساين کې پلس او ریسپیریټری ریټ ټمپریچر بلډ پریشر د دې باقاعده انټروډکشن کول دي او د دې نه بعد چې کوم دی بیا مونږه په دې سیمسټر کې په پیپر 1 کې مونږ وایو چې جنرال نالج چې کوم دی هغه مونږ هم کم از کم مخکې مونږ بار بار ویلي دي چې جنرال نالج کې یو فزیکل ایجنټ څه شی دی ډرګز څه شی دي او د میډیسن او د ډرګز په منځ کې ډیفرنس څه دی کیمیکل ایجنټ څه ویل کېږي ټمپریچر څه شی دی الکتریسټي ریډیشن او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی باقاعده ډیزیز شروع کېږي په پیپر 1 کې چې اولنی ډیزیز کوم دی نو هغه انفیکشیس ډیزیز دی بیا ورپسې ټراپیکل ډیزیز دی بیا سیکچولی ټرانسمیټډ ډیزیز دی بیا د کارډیوواسکولر د هارت ډیزیز دی بیا د جی آی ټي ډیزیز دی او دغه شان بیا د ریسپیریټری ریټ ډیزیز او اخیری چې کوم دی د لیور ډیزیز دا د پیپر 1 کورس دی د تھرډ سیمسټر د هیلث ټیکنالوژي والا لپاره بیا د هغې نه علاوه په پریکټیکل ورک به د دې دپاره په هسپتال ته چې کله دا سټوډنټان ځي نو څه به کوي نو دې دپاره چې پیشنټ به څنګه موږ په هسپتال کې ریسیو کوو د هغې نه بعد به د هغه لوک اپ څنګه کوو د هغې نه علاوه د هغه آی وي لاین به څنګه مینټین کوو د انجي ټیوب به څنګه لګوو د هغې کیر به څنګه کوو کیتیټرایزیشن به موږ څنګه کوو د هغې کیر به څنګه کوو د هغې نه علاوه د دې پیشنټ سره به چې کوم دی زموږ د سټوډنټس به د پیشنټ سره ډیلینګ څنګه وي دا ټول پریونشن مېر به څنګه کوو د هسپتال کې به په واډ کې د یو بیمار اډمیټډ پیشنټ ریکارډ به موږ څنګه مینټین ساتو د هغه پلس او ریګولر چې کوم دی انویسټیګیشن د دې چیک لیست به چې کوم دی موږ څنګه جوړو دا ټول څیزونه چې کوم دي دا د تھرډ سیمسټر د هیلث ټیکنالوژي چې کوم هیلث د چا کم سټوډنټانو هیلث ټیکنالوژي دا نو دا یوازې د هیلث دپاره نه ده دا د ډنټل والا دپاره هم لازمي دي دا چې کوم دی د فارمیسي والا دپاره هم لازمي دي او دا د آل لیبارټري والا دپاره هم لازمي دي یوازې د خو چونکې د هیلث کورس دا دی نو هغه ما تاسو ته زه دا ډیزیز ویم نو دا د ټولو ډیسپلن څومره چې ټیکنالوژیز دي یا څومره چې میډیکل پروفیشنل جوړیږي یا سټوډنټس دي د هغو ټولو دپاره دا موسټ امپارټنټ ټاپک دی نو دا زموږ